مننه نور څه وړه وړه شعرونه وایم چې ارشاد څنګه انسان شوم ښایستونه مې خراب کړل څنګه انسان شوم ښایستونه مې خراب کړل تا راکړي جنتونه مې خراب کړل تا ته خط لیکل هم یاره بلا ګران دي پوره شپږ کاغذونه مې خراب کړل تا ته خط لیکل هم یاره بلا ګران دي پوره شپږ کاغذونه مې خراب کړل یوسف مخې پسې ګوته مې پرې نه کړې خو پنځه واړه ډوکونه مې خراب کړل یوسف مخې پسې ګوته مې پرې نه کړې خو پنځه واړه ډوکونه مې خراب کړل ما مې خپل کلتور له دغه ګټه ورکړه تاریخي عمارتونه مې خراب کړل چې څوک مخې له راځي په مینېږم سپرلي کې زه څه بل شان خرابېږم چې څوک مخې له راځي په مینېږم په سپرلي کې زه څه بل شان خرابېږم او خپل بدن په خپله سیزم مومنده تیلي په شانتې ځان لره بلېږم خپل بدن په خپل سیزم مومنده تیلي په شانتې ځان لره بلېږم او د خپلې بربادۍ روداد لیکم او خوشحالېږم د خپلې بربادۍ روداد لیکم او خوشحالېږم ژوندون خپله د خلکو وړاندې ږدم او خوشحالېږم ښه یاد مې د پرون هم مرورم درنه تللی او دغه دی نن بیا تله راځم او خوشحالېږم ښه یاد مې د پرون هم مرورم درنه تللی خو دغه دی نن بیا تله راځم او خوشحالېږم او بل شعر پکې دی چې بخښنه غواړم دغه شعرونه مې ذهن نه ووتل تا ته یادېږي دغه شعرونه ما د خپل نه یاد نسته ښه یاد مې د پرون هم مرورم درنه تللی خو دغه دی نن بیا تاله راځم او خوشحالېږم څه نښه ستا د مینې خو پیدا شوه زړه کې وایم څه نښه ستا د مینې خو پیدا شوه زړه کې وایم پر خر د خپل وجود مې راګنډم او خوشحالېږم څه نښه ستا د مینې خو پیدا شوه زړه کې وایم پر خر د خپل وجود مې راګنډم او خوشحالېږم د ژوند په لوی بازار کې تش لاسونه یم مومنده د ډېرو دواګانو مور لرم او خوشحالېږم او نور شعرونه دي چې ما ستا په شان حسین که ونه مومم زه څوک ستا په شان حسین که ونه مومم زه څوک خو پیدا به نه کړې ما په شانتې ښه څوک ستا په شان حسین که ونه مومم زه څوک خو پیدا به نه کړې ما په شانتې ښه څوک او د وطن د خزانو واکداران څوک شو د وطن دپاره ټول عمر شو مړه څوک د وطن د خزانو واکداران څوک شو د وطن دپاره ټول عمر شو مړه څوک دا د یو بل په څه باندې بېزار یو چې افغان نو بیا زه څوک یم او ته څوک په څه باندې بېزار یو چې افغان نو بیا زه څوک یم او ته څوک او مونږ که چېرته هم یو موټی شو مومنده په والله که مازار کې یو ویښته څوک مونږ که چېرته هم یو موټی شو مومنده په والله که موزار کې یو ویښته څوک او دغه یو زوړ غزل روماني شان چې که هغه ښکلي ته کاته قیامت دی خو هغه نه بېلېده قیامت دی که هغه ښکلي ته کاته قیامت دی خو د هغه نه بېلېده قیامت دی دا سپلیو باسه د مخ وکړه لږ شانتې کښېنه په تا څه قیامت دی دا سپلیو باسه د مخ وکړه لږ شانتې کښېنه په تا څه قیامت دی ستاسو په کلي کې شراب ویل یا دی زمونږ په کلي کې اوبه قیامت دی په کلي کې شراب ویل یا دی زمونږ په کلي کې اوبه قیامت دی د جانان کلي ته ورتله قیامت دی د جانان کلي نه راتله د جانان کلي ته ورتله قیامت دی د جانان کلي نه راتله قیامت دی لیوني نه یو موږ چې چغې وخو زمونږ په سم او په غره قیامت دی لیوني نه یو موږ چې چغې وخو زمونږ په سم او په غره قیامت دی زه ورته ګورم جانان قبر کې ږدي په دواړه لاسه وهم زړه قیامت دی مومنده خدای ګو چې مجبوره یم ګنې خطونه د سیزه قیامت دی او دا د یو غزل فرمایش کوي د بل چا غزل دی چې ګرم نوم که د زړه خونه مې ړنګه و بابا یو څوک صدا شوخ ړنګه بنګه و بابا ګرم نوم که د زړه خونه مې ړنګه و بابا یو څوک صدا شوخ ړنګه بنګه و بابا او حمزه بابا ته وایي چې لیمو سر مې دواړه د خپل یار په وړاندې ټیټ کړل ما ټیټ ورته لیمه کړه زما سر نه ټیټ باید چې په ولپت کې هم افغان پاتې کېدم او لیمو سر مې دواړه د خپل یار په وړاندې ټیټ کړل چې ستا په فکر دا مینه به څنګه و بابا او حمزه بابا ته بخښنه غواړم باچا هم بابا ته وایي چې د تور ټوپک د تور لوګي د زور او شور په وړاندې د تور ټوپک د تور لوګي د زور او شور په وړاندې د عدم تشدد فلسفه ګونګه و بابا او خوشحال بابا وایي چې ما توره د افغان په ننګ بخښنه غواړم د افغان په ننګ مې وتړله توره ننګیالۍ د زمانې خوشحال خټک یم هغه ته وایي
چې تا توره د افغان په ننګ تړلی ننګیالی وي خو تا پسې وروستۍ نړۍ بې ننګه وه بابا او چاپېره مې مولیانو څه د ځانه لیونی وم زما هم ستا په دې دنیا کې تنګه وه بابا چاپېره مې مولیانو څه د ځانه لیونی وم زما هم ستا په دې دنیا کې تنګه وه بابا او دا ته چې له جنته پسې ووته رسوا شوي غنم و که نه څو غنمرنګه وه بابا دا ته چې له جنته پسې ووته رسوا شوي غنم او که نه څوک غنمرنګه وه بابا او دلی باندې الغار د احمد شاه بابا ته وایي دلی باندې الغار کله مرخټو پسې توره بې ځایه د قیصه ډکه د جنګه وه بابا ټپې خپلې چې د دادا کوره څومره خوږي د دادا کوره څومره خوږي ویښته مې سپین شو خو یو ځل مې عشقې راځمه د دادا کوره څومره خوږي ویښته مې سپین شو خو یو ځل مې عشقې راځمه او غږ دې د تمبل لیونی کړم خاورې دې مشه د اوږدو ګوتو سرونه غږ دې د تمبل لیونی کړم خاورې دې مشه د اوږدو ګوتو سرونه د لیونۍ د لاس ډوډۍ ده د ډېره خوند سره خپلې ګوتې خورمه زما مومند دې ما نه واخیست په اور پسې شه د پښتو دا رواجونه